تلی ستوری د اسمان د هرې بدی مخې تا ولاړ لکه زندان د امن یې امن یې امن امن خیبر پختونخوا پولیس زندہ باد زندہ باد ہم سب کی خیبر پولیس زندہ باد زندہ باد خیبر پختونخوا پولیس زندہ باد زندہ باد ہم سب کی خیبر پولیس زندہ باد زندہ باد پہر میدان ولاڑ مختندے دی ویرو خانا دا بیدا دا دعا دی ہر گران اکڑا سانا کمشر دے ککشر کپہر سوکے ناس دے بس امن دی غرص دے او خدمت دی دے ایمان دولس با دی تلویاری دولس با دی تلویاری خیبر پختونخوا پولیس زندہ باد ہم سب کی خیبر پولیس زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کا ہوسٹ کل مدنی آج ہم شیرگڑ بازار میں موجود ہیں جہاں پہ مردان کے پہلے ٹرپ ایک ڈی ایس پی جمیل الرحمان صاحب جنہوں نے تخبہ پھر آج شیرگڑ کے بازار کا دورہ کیا اور ٹریفک کے حوالے سے مختلف جو ہے لوگوں سے پوچھ گچھ بھی کی اور ٹریفک کے حوالے سے ان سے بات چیت بھی کی تو آئیے ان سے بات کر دیں تخبے اور شیرگڑھ کے بازار کا دورہ کیا تو اس حوالے سے آپ کیا کریں بہت شکریہ آپ نے مجھے یہ فورم پرووائڈ کیا کہ میں اپنے جو ویوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں سب سے پہلے آج میں نے تخبائی بازار کا وزٹ کیا ہے وہاں پہ جو لوگوں سے بھی ملا ہوں جو لڈے والے ہیں دوسرے جو تاجر برادری ہے ان سے بھی ملا ہوں شوز ہم ٹریفک میں آ رہے ہیں وہ خاص کر تختبائی بازار میں اسی طرح شیرگڑھ میں یہ جو چنگ چیز کا مسئلہ ہے یہ تھوڑا پرابلم والا ہے اسی طرح ون وے وائلیشن ہے ٹین ایج ڈرائیونگ ہے چھوٹی عمر کے بچے ڈرائیونگ کر رہے ہیں موٹر سائیکل چلا رہے ہیں چنگ چیز چلا رہے ہیں اسی طرح بہت سارے لوگ جو ہیں وہ میں نے دیکھا کہ ون وے وائلیشن کر رہے ہیں ٹریفک کی مخالف سمت میں چل رہے ہیں تو میں نے جو میرا ٹریفک سٹاف ہے اس کو ادھر ہی ایٹ اسپاٹ میں نے انسٹرکشنز دی ہیں کہ یہ جو ٹین ایج ڈرائیونگ ہے اس کو سختی سے نپٹیں ان کے خلاف کارروائی کریں ان کی موٹر سائیکلوں کو چنگ چیز کو امپاؤنڈ کریں ان کے پیرنٹس کو بلائیں ان سے ایک ایفیڈیوٹس لیں اور ان سے یہ اس چیز کی گارنٹی لیں کہ وہ اپنے بچوں کو نیکسٹ ٹائم موٹر سائیکل یا چنگ چی نہیں دیں گے اس کے علاوہ ون وے وائلیشن پہ میں نے تمام ٹریفک سٹاف کو بتایا کہ کنٹینیوس یہ کمپین کو جاری رکھیں اور ون وے وائلیشن کے ساتھ سختی سے نپٹیں بغیر لائسنس کے جو لوگ ڈرائیونگ کر رہے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کریں اسی طرح جو چنگ چیز جنہوں نے انلیگل سٹینڈز بنائے ہوئے ہیں روڈ کے اوپر ان کو ختم کریں اور ان کے خلاف بھرپور کارروائی کریں بدیا والا دا خبر کوم کہ دا زمنگا دا عام لوکل خلق دا پارا ڈیر دا بخر خبر دا کہ دا مردان ضلع مردان کے انہوں نے ڈی ایس پی را گئے اور الحمدللہ شیرگڑھ اور تخبہ ترا گئے اس پر دا کے موجود جب شیرگڑھ کی دا زمنگا دا پارا ڈیر دا بخر خبر دا آج کے نگاہت میں تا حکم لے دا زمنگا دا پارا دا حزاز خبر دا کہ زمنگا دا دا بانو چلی گو انشاءاللہ جو زمنگا ایکسیڈنٹ ہم نے کی گی او کبھی خبر ہے چاہتا زمین کے فائدے سے پارا ہوگا اس باپا خیال سرچے ہیں ہم فری تڑے رہا تک فائدے دار جمیل الرحمان صاحب دا شیرگڑھ دورا ہوگڑا تاس عمر سر آوائی تخبے بازار موقع تھا جمیل الرحمان صاحب دے رات تو تس بسم اللہ الرحمن میں مڈے خوشحال ہے جمیل الرحمان صاحب ناشی دیر آلو او زمین دے علاقے تے ویزٹ ہوگو پدے مڈے خوشحال ہے انشاءاللہ چھے دا سے نورم بہت بہتری بگڑے رجیا ترا لگا کہ انورم انشاءاللہ راجی او من دور سر تاون کو سونے زمین کی مجھے سر تاون کو منگ سر یہ ڈرائیور ہم موجود دے استاد اسلام علیکم استاد ایتا سودی منگ دے دے جمیل الرحمان سے فرسٹ ڈی ایس پی ٹریفک راغلے دے ننے چسنگ راغلے نو مختلف بازاروں نہ گوری نو شیرگڑھ تا راغلے سوائے
دا موږ د پاره ډیر د فخر خبره ده. ماشاءالله چې داسې یو افسر راغی هغه پخپله په بازار کې ویزیټ وکړو د دې نه خبره بله نشي کېدی. یو سیاسي شخصیت جمیل الرحمن صاحب راغی ډیوټي جاین کا مختلف بازارونو ګور نو شیرګل ته راغلی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې زه ستاسو د جیون نیوز د سټاف او د شپ پی صاحب جمیل الرحمن صاحب ته دوی شکریا ادا کوم چې دوی خپله ډیوټي په داسې یو ایمانداری باندې چالو کړې ده. په دې نه مخکې دوی تخبه باندې چې کم دی چکر وو هلته حالات او د عوامو سره خپل مل ملاپ وکړو. د ټریپ چې کوم مسایل و کومې خبرې وې په هغې باندې دوی د ډرایورانو سره خبرې وکړې. اوس دلته شیرګل ته راغله نو شکر الحمدلله شیرګل والا زموږ کم ملګري چې دي د ټریپ والا دوی خو خپل سیستم ټیک روان کړی دی دا ګاډۍ ماډۍ دم دغه کړي. خو خاص کر د دې ټوله کریډټ چې کوم دی دا ډی سپی صاحب ته موږ ورکوو چې دوی په خپله باندې روزانہ ڈیلی بیس باندې دوی په هر بازار کې په هر دغه کې چکر وي او دا هر یو حالات چې کوي د ډرایورانو سره خپلې خبرې کوي د گاډو والا سره خپلې خبرې کوي. شیرګړ ته او ګورې د ټریفک حالات یې وکتل نو څه وایې تاسو جمیل الرحمن صاحب؟ منګه د جمیل الرحمن صاحب او استاذو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو جمیل الرحمن صاحب له دغه کو واغې دلته کې رااله نو موږ په دې وجه دی ډیر شکریا. د ټریفک نظام په ان شاء الله ډیر برابر ځکه چې مخکې به روډ بندې ده نو د قوم ته د خلکو ته به ډېر تکلیف و. اوس الحمدلله چې ټریفک والا بایګان هر ځای کې ولاړ دي نو انشاءالله په زول ګاډي داسې پار ځای کې څو ګاډي نه ودرې نو د هغې په وجه انشاءالله زموږ د ټریفک نظام ډېر دغه دی او موږ دوی ته خوش آمدید وایو. د شیرګل په راتلو رحیم جان رحیم جان بھائی نن ډی سپی ټریفک چې د مردان اولنی ټریفک ډی سپی دی راغلی دی او ګوري د ټریفک حالات څه وایې څه محسوس؟ مونږ خو اول له دوی په راتلو سره ډېر خوش آمدید او دوی ته هرکلی وایي او بل ستاسو هم شکریا ادا کوو چې تاسو دونه دې بازار شیرګل ته راوستو او د دې ویزټ هم پرې وکړو. نو مونږ خو د ټریفک نه ډېر زیات خوشحاله یو چې مخکې به دا شی نه و په دې روډ د پاسه به ګاډۍ ولاړ وي ټریفک والا به ورسره اوس خو شکر دی دوی روډ د پاسه هغه ګاډۍ یا هر څه خو ګاډي ټول بالکل یو محفوظ یې ادا کوي او هغه هم د دې مشرانو برکت دی. وزیر رحمان بھائی نن جمیل الرحمن صاحب په خپل راغلی د ټریفک جایزه کیسه جی زه خو دا خبره کوم کنه چې یوازې دوی نه دي چې دوی سره زمونږ د عوام مرګري شي کنه نو اعلی به حالات ښه کیږي. زه دوی ته سلام کوم چې په دې سخته ګرمۍ کې دوی ته روډ کولا وایي. یہ مخکې چې کوم پولیسو کنه ټول بے تعلیم او ټول تعلیم یافته کسان دي خاص یې خپل ډیوټي کوي ایمانداري سره روډ ښه کولاو دي. انسپکټر هم ګرځي ټپ کوا دا ډی سپی صاحب هم چکر لګي په علاقه کې امن او امان هم ښه صحیح دي. بازار کې رشم دونه نشته اکم چې بار گاڑی ماڑے هغه دې کړي ټیمه و دم دې کړي ډی سپی صاحب دې ټول لاغلو په اپریشن کړه ورسې سبا کړي ټیلر رحمان صاحب راتلل د دې خبره کاسي کوي کو زمنګا په مختلف محکمو کې هم دغه شان افسران را له خپل ډیوټي هم بدغه ایماندار سره تر سره کړه نو هغه ورسره لري نه چې زمون کم مسائل دي هغه به په سکندونو کې شي. کیمرامین بارام خان سره ګل مدني چې ونه شیرګړ مردان. حالات من جنگ جذبی دل وڑی دنگی ساتھی دکھ تو ننگ ہر سنگ حالات کا منوک جنگ جذبی دل وڑی دنگی ساتھی دکھ تو ننگ بے رقد سر بالا ساتل استوری دسمان دہرے بدے مخیتا ولا لکا سندانا دامن یہ امن